أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ګرانو زده کوونکو نن یو ځل بیا حاضر یو د سپوکن کلاس سره نن به ان شاء الله تعالی مونږه په سپوکن کلاس کې اهم جملو باندې خبره کوو سم امپورټنت سینټنسز باندې نهایت اهم جملې دي چې دا په روزمره ژوند کې ډېرې زیاتې په کار کېږي کوشش وکړئ دغه درس سره تر اخره پورې ولولی او دغه جملو د استعمال په ځایونو هم پوسی چې دا کوم ځای کې استعمالیږي او څنګه استعمال کو تلفظ یې څنګه وکوو دا ټولې خبرې به په نن ورځ درس کې کیږي درس تر اخره پورې وګورئ ویډیو حتما لایک کړئ ملګرو سره شیر کړئ راځو د نن ورځې درس ته ګورئ څنګه مو چې لکه مخکې وویلې چې نن یو څه اهمې جملې دي سم امپورټنټ سینټنسز دي اول دا هیو ا سیټ تاسو یو چاته وایئ چې مهرباني وکوئ کینئ هغه که سیټ وي چوکۍ وي هر یو څه ته دغه جمله مونږ استعمالولی شو چې هیو ا سیټ یعنی مهرباني وکوئ کینئ بله جمله ده کم بیک ان بیرته دننه راځه کم راتلل بیک بیرته ان دننه یعنی دننه راشه بیرته دننه راځه دوا اوله دوهم په درېمه جمله کې مونږ وایو سټے وایل ګورې تاسو یو چاته ویل کېږي چې یو ذرا صبر وکوه لږ ذرا صبر وکوه انتظار وکوه لږ ودرېږه نو د هغې په ځای باندې مونږ سټے وایل جمله استعمال بل دا ګیو اټ اپ پرېږدی ګیو اټ اپ پرېږدی یعنی پرېږده پاتې کا پرېږدی نور یې پرېږده دې ته مونږ ویلی شو ګیو اټ اپ دیوچی اله کول دیوچی پرېښودل مخکنی جمله کې مونږ وایي کاونټ آن می تاسو زیاتره وخت کې چاته وایي یار په ما بھروسه ولره که نه په ما اعتماد ولرئ چې انشاءالله دا کار به داسې خرابیږي نه نو هغه وخت کې به تاسو څه شی استعمالوئ کاونټ آن می ډونټ تھنک فکر مه کوه کاونټ آن می یعنی په ما بھروسه ولره آی ویل ډو دس ایزیلی زه به دا انشاءالله چې په ډېرې آسانۍ سره ترسره کوم دا څه ټینشن یعنی دې ته مه اخله ٹیک ا نیپ لگ ذرا آرام کا ٹیک ا نیپ لگ ذرا آرام کا نیپ کچھ نہیں د کم لحظے د کم وقت لپاره ویده کې دل تر کې لکه زتر وخت کې سړی غرمه کې و ستر کا خوب کوي سړی دی یو ستر کا خوب کومه خبره تم خیال ست کنه نو هغه یو ستر کا خوب چې موږ ورته لک وایو هغه ته لکېږي نیپ بلدا تھینکس ا ملین Thanks a million. یو نړۍ مننه یو جهان مننه دس مینز یو ملیون مننه یعنی دا د ډېرې زیاتې مننې په ځای باندې استعمالیږي رائټ دس ڈاؤن دا ولیکه رائټ دس ڈاؤن دا ولیکه یا ولیکئ هی از امبیرسڈ هغه شرمنده ده هی از امبیرسڈ هغه شرمنده ده یعنی په کوم کار باندې نادم ده شرمنده ده د دغه کار په اړه باندې خفه ده نو هغه وخت کې دا استعمالوي بل کله کله چې تاسو د دعا په شکل باندې چاته وایئ چې مې الله ریوارډ یو الله دې حوصله درکړي مې الله ریوارډ یو الله دې حوصله درکړي حوصله مند اوسېږي حوصله دې زیاته سه سټے هیپی تاسو چاته وایئ خوشحاله اوسې څوک درته وایي چې راځه ما سره چای وڅکه Have tea with me. تو ورته سټے هیپی خوشحاله اوسېږي دې ځای کې هم استعمالیږي او داسې هم استعمالیږي چې یو چاته د دعا په شکل باندې وایي چې ټول عمر ته خوشحاله اوسېږي نو سټے هیپی هلته هم استعمالیږي گیټ ویل سون گیټ ویل سون الله دې زر صحت درکړي تاسو یو چاته وایي که د مریض ته وایي یا بل چاته وایي نو هلته ورته وایي چې الله دې صحت درکړي زر دې صحت درکړي نو د هغې په ځای باندې موږ څه استعمالو گیٹ ویل سون الله دې زر صحت مند کړه ریسٹ ان پیس جنت دې ځای شه یا دې الله پاک په جنت کې ځای درکړي جنت دې ځای سا جنتی سي دې ټولو په ځای باندې موږ څه استعمالولی شو
Rest in peace. Wish you all the best. کامیابی دستا دا قدمونو لاندیسی. دسی میلے سی کامیابی دستا قدمونو مچکی. کامیاب ہو سیگے. کامیابی تا ورسیگے. کامیابی ولرے. نو دیدی ٹول جنو کدا. Wish you all the best. خ وقت در تا غوارما. خ کامیابی در تا غوارما. کامیاب ہو سیگے. کامیابی دستا قدمونو لاندی. ٹول اصطلاحات بجے استعمال گی. Do the dishes. چاہتا مر کوئی چا لوخی وینزا. څو کوا لوکی وینزا نو پارتین کړه د فرض مثال یا بل پکور کې پتا سو باندې هم خدا عادت نه لرو دا کور کې لوکی وینزل مون خلوی بزرګانی نو اول ډو د ډیشز لوکی وینزا نتنګ فیلز رائټ یعنی هیڅ سم سم نه کاریږي یعنی حالات ښه نه دي څه شې دي حالات ښه نه دي نو په هغه کې نتنګ فیلز رائټ هیڅ هم سم نه دي یا سم نه کاریږي سیفټی comes first. اول احتیاط ضروری دا. Safety comes first. احتیاط اول راضی. یا احتیاط ضروری دا. یا دا هر سنه دا مخا احتیاط پکار دا. Anything could happen. هر سا کیدلے شی. دا هر سا امکان ستا. کیدائی شی هر سا واقعی شی. نوی دو غطول پا جای بانده منگ دا استعمال ہوئی شی. گران از دا کون کو انہوں میں در تا کوشش کرا ہو چھے حقا جملو باندے کارو کم چھے تاسو پر روز مرا جوند کی اگر دیر زیادی استعمال ہوئی دیمان مو خام یوازی و یوازی دادا چھے حقا جملی منگ چھے پر روز مرا جوند کی استعمال ہو نو آگئی چھے خزیاد کار وخلو ولی چھے انسان کم محیط تا ہم لارسی دا آگا جے محیط پاڑا باندے معلومات دا تا خاما خا خپل اوریا دیگی فرض مثال انسان د تیارو په میدان کې کار کوي هلته لاړو نو د هغه ځای کوم الفاظ او غسې دي هر یو خپل یادېږي هېڅ ضرورت دې ته نشته ده چې تاسې راواخلئ یوه لویه ډکشنري متخر کې نیولي او هغې نه په یاد باندې لغات یاد کړي او بیا کېدي یاد یې کړي او کېږدي نه هغسې انګریزي دا رټه لګولو باندې نه یادېږي انګریزي داسې یادېږي چې کوم محیط ته هم ورځي کوم محیط سره آشنا کېږي نو کوم شی چې ډېر زیات د استعمال وجه وي نو هغه خپله خپله تاسو ته یادېږي او وکبلري زیاتېږي او د ورځې کور سره درې یا څلور نوې نوې لغات یاد کړئ ډېره بهترینه خبره ده دا د نن ورځې درس ومن الله توفیق